پاګنې تر سکو نه وخړه غن مړه لګ وخړه کنه اله کته خدام ګوتې واسه یار مړه دوړې د واده ظالم شي او تا خپل خلاص کړ یار تاسو خپل کارچا پچا وکړه مړه پاسه وې ترګه یو تا راځه نو کوی چپسته پستر ګونی دلی پاسه دا رخصه دا چپسته پستر ګونی ته څه کوړم نشي یار شینه کا تاسو څنګه پرو خیر خبر کپی